د خبرونو دوام د جلال ور په حال کې د پاکستان د قنصلګرۍ ته نږدې د درنې چاودنې غږ اورېدل شوی دی چې همدا اوس زموږ خبریال رحمت الله زیارمل د تلیفون په کرښه کې دی. له هغه څخه خبر د سیمې څخه نور معلومات واخلو. زیارمل صاحب سلام علیکم. زما کاکا وعلیکم السلام. زیارمل صاحب د بیه په اړه تازه معلومات کرا کړی. پاکستان او د هند کلسنګریو په منځ کې سیمه کې پروت دی. لومړۍ چاودنه شوې ده او ویل کېږي چې وروسته څو تنه وسلوال مخالفین دغه دفتر ته دننه شوي دي. زه خپله وروسته د پېښې په سیمه کې یم او دغلته د سپکو او درنو وسلو ډزونه اورېدل کېږي. ګرچاپېره چې ځواکونه سیمه کلابنده کړې ده او هغه ځای کې چې پېښه پکې شوې نږدې پکې ورتلو هېچا ته د ورتلو اجازه نشته ده. په لاغوم د سره سړي په نړیوالې کمیټې د دفتر نه لوټي پورته کېږي او د ډزو غږونه اورېدل کېږي. تر اوسه پورې معلومات نشته چې په دې پېښه کې به څومره کسان مړه او ټپیان وي. خو په یو امبولانس چې ومې لیدو له سیمې نه په بیړني حالت د روغتون په لورې روان و، نو د دې څرګندېږي چې دغلته مرژوبله شته دی. خو دا چې پېښه همدغه څو شېبې وړاندې شوې ده، لا د تلفاتو په اړه یې کره شمېره نه ده معلومه. لا هم ډزې روانې دي. سیمه امنیتي ځواکونو کلابنده کړې ده او هڅه کوي چې برید کوونکي مهار او یا هم له منځه یوسي. ډېره مننه زیارمل صاحب. اوس هم راګرځو نورو خبرونو ته. د کډوالو چارو او بېرته راستنېدونکو وزارت هغه راپورونه رد کړل چې وایي ایران په دې وروستیو کې هرات ته شاوخوا 1500 افغان ماشومان په زور لیږلي دي. د کډوالو چارو او بېرته راستنېدونکو وزارت مسؤلین همداراز وایي په ایران کې شاوخوا 650000 افغانان په بېبرخلیک حالت کې ژوند کوي او دې ستونزې ته به د رسېدګۍ په خاطر افغان حکومت په یونان کې یوه سیاسي نمایندګي جوړه کړې. نورحال د اسلام حجاب په ریپورټ کې. په هرات کې د بشري حقونو د خپلواک کمیسون سیمه ایز دفتر په دې وروستیو کې ویلي ایراني حکومت شاوخوا 1000 ماشومان په تیرو دوو میاشتو کې هرات ته په دې هدف شړلي چې کورنۍ افغانستان ته په ورتګ اړ سي. مشرانو جرګې هم د سې شنبې په ورځ پر همدې مسالې بحث وکړ او پریکړه یې وکړه چې راتلونکې اونۍ د کډوالو چارو او بیرته راستنېدونکو وزیر د خپلې راتلونکې اونۍ غونډې ته ور وغواړي. خو د کډوالو چارو او بیرته راستنېدونکو وزارت چارواکي دا راپورټونه نه مني. در حالی که ما این حرف ها را رد میکنیم و میخواییم بگیم که دوباره به داخل افغانستان برگشتانده شدین، این تعداد اطفال و یا هم جوانایی که پایین تر از 18 سال دارن به منظور کاریابی تازه میخواستین وارد جمهوری اسلامی ایران شوند. در کدوال و چار او بیرته راستنیدونکو که وزارت ویاند هم در از وای در محل پا یونان که 15 افغانان پا بیبرخلیک حالت که جوان کوی او در دوی در ستونز و در حل لپاره به افغان حکومت پا یونان که جر یو سیاسی نمایندگی پرانیزی. د ولسی جرګې شمیرغړي وایي چې که د ټاکنو د خپلواک کمیسون د دندو صلاحیتونو قانون چې د ولسمشرۍ تر یو لړ بدلونونو وروسته بیرته ورته لیږلی تر 15 ورځو پورې تصویب نشي، نه د ولسمشرۍ په اوسنیو بدلونونو کې د تصویب وړ ګڼل کېږي. د ولسی جرګې رئیس له ټولو کمیسونونو وغوښتل چې پر دې قانون په ګډ کمیسون کې بحث وکړي. همداراز ولسی جرګې د هیواد د نفوس د ثبت په قانون کې په یو شمېر اختلافي مواردو تر بحث وروسته له تذکرو څخه د قومیت مسله لري خو د دین او کورنۍ نوم یا تخلصی ورسیات کرد. عزیز کریمی لنورو جزیات و سران. د ټاکنو د خپلواک کمیسون د دنده او صلاحیتونو قانون چې د ولسي جرګې تر تصویب وروسته څو موده مخکې د توشیح په موخه ولسمشر حامد کرزي ته وړاندې شوی و. خو ولسمشر دغه قانون په نهو برخو کې تر بدلونونو وروسته بیرته ولسي جرګې ته د تصویب په موخه راستولی دی. د ولسي جرګې د اړوند کمیسون مسؤلین وایي چې په دې قانون باید ژر تر ژره بحث وشي. با توجه به اهمیت موضوع و حساسیت شرایط که انتخابات ما پیش روی داریم باید قانون پاس شوند، چون این قانون باید از حالت بی سرنوشتی و تعلق بودن باید برن. تشکر از توجه همه. این هم مهمترین قانون است که برای برگزاری انتخابات که مردم افغانستان حق داره که انتخابات ریاست جمهوری را در افغانستان شاهدش باشه و اراده خود در راستای انتخاب رئیس جمهور بعدی افغانستان طی برگزاری انتخابات باید در اینجا اراده خود تنسیل بکنه.
امروز سرنوشت این قانون به دست نمایندگان منتخب مردم افغانستان در ولسی جرگه قرار دارد. در ولسی جرگه یوش پر نور غری بیا وای چه باید در قانون پاره پا عمومی غونده که رای واخستل شی اولاد پراتا ملی شورا تلارا لگل شی و نتی وروس تا تر پینزال سورز و پوری که در قانون پاره رای واخستل شی نو در اساسی قانون لمخ در بلس مچر در غوختن و سرسام تصویب شوی بلال کیگی ترڅو پورې چې نصاب پوره نه وي او تاسو رایګیري نه وي کړې او که پنځلس ورځو کې تاسو رایګیري ونه کړه خود به خود د رئیس صاحب جمهور نظریات د کابل وړ دي د تصویب وړ دي. ولسي جرګې د غرض د نفوسو د سطح په قانون کې په یو شمېر اختلافي مواردو بحث وکړ او په تذکرو کې د قومیت یادونه لرې خو دین او کورنۍ نوم یا تخلص پر زیات کړل. دا قانون په فصلونه او دېرشو مادو کې د تصویب لپاره ولسي جرګې ته رالېږل شوی. او دا هم اقتصادی خبرونه. په روان کال کې د فواید عامې وزارت د کلیوالي لارو د جوړول پروګرام په اډانه کې لس زر کیلومترو ډیر سړکونه جوړوي. په دې سړکونو اووه شپېته میلیونه ډالره لګښت راځي چې په څلور دېرش ولایتونو کې باید د خلکو لومړنیو اړتیاوو ته په پام په اساسي ډول جوړ شي. په همدې وخت کې د فواید عامې وزارت له افغان شرکتونو څخه د څه باندې دېرش میلیونه ډالرو په ارزښت د سړکونو او پلونو جوړولو د څلورو پروژو تړون لاسلیک کړ. وزارت وایي په روان کال کې به د کلیو لارو د جوړولو یو نوې پروژې چې د کلیوالو خلکو اړتیاو ته په پام ډیزاین شوې پلی کړي. د دغه وزارت مسؤلین وایي ډېر د سړکونه د لومړي ځل لپاره کلي له یو بل او د ولسوالیو مرکزونه د ولایتونو له مرکزونو سره نښلوي. 1000 کیلومتر که در مجموع در سراسر افغانستانی سرکای روستایی میرسه که البته خامه و خریزی اسفالت و مجموعی پول 67 میلیون دلار. لبلی خو دغه وزارت له یو افغانی شرکت سره د سړک د دریو پروژو او یو پله د جوړولو تړون لاسلیک کړ. په دې پروژه چې په کابل، کندهار او خوست کې تطبیقیږي له دریو میلیون ډالرو ډیر لګښت راځي. بلخوا ځینې شرکتونه وایي چې یو شمېر نامعلوم کسان د دوی د کار مخه نیسي. داس مشکلات ستا یعنی اکثرا داس مشکلات ستا چې دا کوم کارادیان چې د بیارغونې په پروژو کې په کول کې کوشش کوي خو داسې خلک پیدا کېږي چې د پروژې خنډ یا ممانعت وکړي. د کلیوالو د لارو جوړولو پروګرام د شمېرو له مخې په تیرو لسو کلونو کې نږدې 1000 کیلومتره سړکونه جوړ شوي چې په ډیرو یې کړیار یا جغل اچول شوی دی. او سب د افغانۍ ارزښت د بهرنیو اسعارو پر وړاندې یو امریکایی ډالر 55 افغانۍ 40 پوله یورو 20 افغانۍ 60 پوله انګلیسي پاوند 20 افغانۍ 60 پوله. د امارات یو درهم 15 افغانۍ زر ایراني تومنه 15 افغانۍ 40 پوله زر پاکستاني کلدار 52 افغانۍ. سبته په کابل کې اسمان شین د تودوخه لوړه درجه دېرش ټیټې دي. الاس هرات اسمان شین د تودوخه لوړه درجه اووه دېرش ټیټې اتلس. مزار شریف اسمان شین د تودوخه لوړه درجه پنځه دېرش ټیټې اتلس. جلال آباد اسمان شین د تودوخه لوړه درجه اته دېرش ټیټې یوویشت. او کندهار اسمان شین د تودوخه لوړه درجه نهه دېرش ټیټې اتلس. ډېر قدرمنو لیدونکو دا مهالنۍ خبرې سره چې پام دې ځای پای ته ورسېد. تر بیا هم په پاک الله سپارم. سوکاله اوسئ.